د ډیوا قدرمن لیدونکو ستړي مشه واشنگتن ډي سي نه ز وکیل خان يم نن په دې مرکه کې په دې خبرونه کې په دې پروګرام کې به مو خبرې اترې کوو د عدنان سمیع الله خان افریدی صاحب سره څوک چې برا سره سکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې ملګری کیږي عدنان سمیع الله د سمیع الله خان افریدی صاحب زوی دی سمیع الله خان افریدی صاحب هغه وکیل چې په عدالت کې د ډاکټر شکیل افریدی کیس پر وړاندې بوتلو یا د ډاکټر شکیل افریدی وکیل ډاکټر شکیل افریدی په اړه به هم تاسو له غوښتنو وایو ډاکټر شکیل افریدی هغه ډاکټر دی چې د اسامه بن لادن یا د القاعده د پخوانی مشر په لټولو کې یا پیدا کولو کې په هغه باندې تور دی چې د امریکا مرسته کړې ده یعنی د جاسوسي کړې ده امریکا لپاره خو ډاکټر شکیل افریدی چې دا وخت په جیل کې دی او وکیل سمیع الله خان افریدی څوک چې د نن څلور کال روان دی د یوې وسلواله ډلې لخوا وژل شوی د خو تر اوسه پورې د سمیع الله خان افریدی صاحب کورنۍ وایي چې دوی ته انصاف نه دی ملو شوی ولې نه دی ملو شوی په دې لړ کې عموم نن د سمیع الله خان افریدی صاحب زوی سره عدنان سمیع الله خان افریدی سره خبرې اترې کوو څوک چې را سره دا وخت دی د سکایپ په لیکه باندې د خیبر پښتونخوا څخه په دې پروګرام کې میلمه شوی دی او په خیر راغلی وته وایي سمیع الله عدنان په خیر راغلی ستړی مشې د دې مرشه ډیر ډیر شکریا ډیر مهرباني ډیر مننه تاسو چې دیوی ته وخت ورکوي او موږ سره خبرې اترې کوي را به شو تاسو وایي چې تاسو والد صاحب تاسو پلار سمیع الله خان افریدی په کال 2015 کې د مارچ په 15 نیټه باندې وجل شوی خو تر اوسه پورې تاسو ته انصاف نه دی ملو شوی سره سره مطالبي دي سره غوښتنې دي سره کوم انصاف تاسو غواړئ تاسو وایي چې تاسو پلار مجرمان هم نه دی نیولې شوی دغه راته وایي بسم الله الرحمن الرحیم زه اول د ډیور ریډیو د ټول ټیم ډیر ډیر شکریا ادا کوم او زه د زمو د لرو برو پښتنو د आवाज رسول یو واحد ذریعہ ده دا هجی زما والد سے به شهید سمیع الله افریدی ایڈوکیټ چې د ډاکټر شکیل افریدی وکیلو په دوران د وکالت کې هغه ته ډیر زیاتې د امکان ملاوي دي د ترخغر تنظیمونو لخوا او د نیرو د نورو ډیرو ترخغرو تنظیمونو د نورو مختلف خلکو لخوا غته ډیره دمکه ملاوي دي چې دا کیستا سپری دی هتاه کی چې دومره سکیورټی دومره سخت شو چې پاره کې بیا زما والد سے بهرم لاړو خو چې راغلو نو داغه دا د 17 مارچ 2015 کې زما په والد سے باندې بیا حمله وشوه او دا غي حمله په باندې وبخه عدنان وبخه ډیر په معذرت سره ستا موبایل جوړ پرې وته دغه تمون ته دی وخت ولټه کوي ته دا خبره جاری ساتي خو ډیر په معذرت سره خپل موبایل ټیک کې خپل شارټ برابر کې مننه به خپل خبره جاری وساته عدنان ها زه دا موبایل ټیک کوم کنه صحیح ده سمره تاسو خپل موبایل ټیک یې کړم لیدونکو په تاسو کو دا وایس اپ امریکا دیوا فیسبوک لایو دی دا وخت تاسو د واشنگتن ډي سي نه ګوره مونږ خبرې اترې کوو عدنان سمیع الله خان افریدی صاحب سره عدنان سمیع الله د سمیع الله خان افریدی صاحب زوی دی څوک چې په کال 2015 کې د مارچ په 15 نیټه د یوې ترخاګر ډلې لخوا وژل شوی او په دې تور په دې وجه وژل شوی چې هغه ته ویل کېدل چې ته د ډاکټر شکیل افریدی د کیس نه په شاشه یعنی دغه مقدمه روان دی مبوده او دا وخت عدنان سمیع الله وایي چې د پلاټ ډېر دړه کې وي ملک هم پرې خو دی هوا دې پرې خو دی خدای غیر راتلو رستو بیا هم هغه د یو ترخاګر ډلې لخوا وژل شوی نن هم دې ته انصاف نه دی ملو شوی د دوی غوښتنې دي مطالبي دي د سرکار د ریس دا ټولر سبا دې خبرونه دې کی برخه ویرا سره پاتې شي ها عدنان جی دا مارچ 17 مارچ 2015 کې زما په والد سے باندې حمله وشو او هغه د حمله په ضد شهید کړی شو ها چونکه تقریبا سلور کال وشول داغه مونږه داغه د تحقیقاتو لپاره د هر یو دروازه هر یو دروازې ته لاړو دال چارواکو دروازې موټه کوله هر ځای ته لاړو ډیر سړی شو خو زمون سره چوکې دلته متعلقه ادارې چې کم لاین لاین فورسمنت ایجنسیز دي دلته پولیس ته دلته نورې کمې هغه دي زمون سره هیڅ قسمت اون پکې نه کوي نو لدی را کبل یو سور ځ مخ کې مونږه په پیښور پریس کلب کې هم پریس کانفرنس ما وکړو ما سره زما رورو او زما خاندان والا ما سره ناستو مونږه پریس کانفرنس وکړو او مونږه د انساني حقوقو د تنظیمونو چې کوم انټرنیشنل هیومن رائټس ارګنایزیشنز دي او د یو ان چې کوم
یونایټډ نیشن ممبران دي دا غي ټول ملکونو نامونګه دا مطالبه وکړه چې مونږ زما د والد سره په کیس کې دي د تحقیقاتو لپاره انټرنیشنل کمیشن جوړ کړی شي یو ان کمیشن دی جوړ کړی شي چې باغې کمیشن کې یو آزادانه تحقیقات وشي زکه چې د دې دلته د دې د تحقیقاتو د دې هرکو د تحقیقاتو نه د دروژنو تحقیقاتو نه مونږه بالکل مطمئن نه یو تاسو وایئ چې تاسو د دغه تحقیقاتو نه مطمئن نه یو خود په داسې حال کې چې یو ملک هغه خپل ادارې لري او خپل مطلب یو جمهوریت ملک ته پاغه کې تاسو وایئ چې تاسو داغې نه مطمئن نه د چارواکو لخوا د پاکستان د حکومت لخوا د پاکستان د افسرانو لخوا تاسو ته څه جواب ملو شوی دی آیا داسې کوم درنا سړک ته خودل شوی چې کنن نی سبا ک سبا نی نو بل سبا تاسو ته به انصاف ملو شي او کنه دغه ارس د نتیر وتلو وروسته تاسو دا فیصله کړل چې د یو ان کمیشن غوښتنه کوي لکه ما څنګه ویل جی چې سلور کال او شول په دې سلور کال کې مونږ هیڅ قسمه تحقیقات اونې لیدل نن په تحقیقات کې هیڅ قسمه پیشرفت لیدو نو هم د دې لکه بل مونږ راغلو مونږ د یو ان کمیشن مطالبه کوو مونږ د نړۍ د غټو د اعلی چارواکو نه د نړۍ په سطح باندې دا مطالبه کوو چې د یو ان کمیشن دی جوړ کړی شي یو ان کمیشن مطالبه ځکه مونږ کړو لکه تاسو وګورئ ما پریس کانفرنس وکړو زه پریس کانفرنس مې وکړو ما د سوشل میډیا په لیارې ذریعہ د ټوئیټر په ذریعہ هر یو فارم نه مې یو ځل بیا ما لکه یو قسم له غوښتنه وکړه خو د دې باوجود د دې پریس کانفرنس باوجود موږ سره ګورنمنت په سطح باندې زمونږ چکم ګورنمنت دی زمونږ د حکومتي کمال چارواکي دي هیڅ قسمه رابطه را سره ونه کړه او هیڅ قسمه موږ لکه تاسو وایئ تاسو رابطه ونه شو په دې ځکه چې پښتنه دا لرم چې تاسو په خپل چا سره رابطه کړی تاسو ایف آی آر درج کړو تاسو والد صاحب تاسو پلار چې کلا وښتل شو په هدفي وجنو کې هغه وجل شو هدفي وجنه کې مطلب ټارګټ کې لنجو ته ویل کیږي پای کې وجل شو تاسو ایف آی آر درج کړو پولیس سره رپورٹ درج شوی بېلکل چې موږ ټیک ټاک ایف آی آر درج کړی دی او دا غي په ایف آی آر کې موږ د متلکا دلتا ایس ایس پی چې کوم ایس پی ایس ایچ او ایس ایس پی اپریشن حتی کې چې موږ د پښتونخوا چې کوم د پولیسو په خانه مشر موږ غي سره په کې بار بار رابطه وکړي خو لکه هیڅ قسم موږ ته په دې کیس کې توجه نه راکړي ما زه پولیسو ته لاړم پولیسو باندې چارواکو ته ما ورته دا وویل چې آیا په تاسو باندې د کومې خبرې پریشر دی د چا پریشر دی چې تاسو زما د بابا په کیس کې تحقیقات نه کوئ نو لہذا د پولیسو زموږ دا غد چې موږ سم موبایل بیا پرې وته دا یو هغه غوندې پیراشي او اپ غوندې پیراشي کنه خیر دغه په کلار تاسو دغه کې تاسو وایئ تاسو پولیس ته لاړې پولیس ته تاسو وایئ چې په تاسو باندې فشار دي چاره ستا دا و پچا دا سمیولا ستا عدنان ستا په ستا دا تاسو دا و پچا کړل لکه زمون ته هیڅ قسمه پته نه ده لکه ستا ها ها خبر اوکا نه داسې نه تاسو انټرنیټ لګون ټکنیکی مسله کې د خپل اوریدونکو لیدونکو ته هم ورته ترمل پاتې شه دا موږ سره عدنان سمیع الله خان افریدی دی عدنان سمیع الله خان افریدی د سمیع الله خان افریدی زوی دی او با خیستا سو سیگنالی کمزوری دی تاسو فکر کوم تی لیکن هم په خپل موبایل کې را روان دی دا غار تاسو بند کینو خیر دی دا غینه پس به تاسو خبر وکړي تاسو نه پښتنه ملرم او تاسو نه تاسو خپل دریس هم راته وای عدنان تاسو موږ سره څه شو اوس څه شو بس مسله شته ستاسو موبایل کې اني وي تخپل خبره جاری وساته تا دا و پچا دا ټکنیکی مسله قدرمن لیدونکو کتونکو دا وخت دی انټرنیټ دستون جلو صحیح شو نه ستاسو आवाज کټ کیږي او خطا ته ټلیفون نه روان دي اوس صحیح شو اوس صحیح شو ما پښتنه دا و داو دی پچا کړه دا و پچا رستاسو چونکه داغه د شهیدګانو بعد دلته چې کوم د ترهګر ډلې چې کوم تاریخي طالبانو سره تړلې ډله دا یو ترهګر ډله الهرار تنظیم نو غي ذمہواری قبول کړې ده چونکه دلته بس په ګراوند باندې داغه صدا سي درک نه لګي داسې سړې نشته چې داسې په ګراوند باندې نو موږ د دې لکه بل داسې پچا داوا نه دا کړې داوا نه دا کړې صحیح اوس گرفتارې پکې نه دي شوی تاسو وایې څوک نیولې شوی هیڅ قسمه گرفتارې پکې نه دي شوی
خا د دغه پیښې وروسته اوس دا وخت عدنان تاسو غږ پورته کوي، خپل پلار د پاره تاسو وایي چې خپل کورنۍ د پاره تاسو ته انصاف ملو شي، تاسو په خپل خپل ځان سمره سکیور سمره خپل ځان محفوظه ګڼئ، تاسو تاسو خطر سو داسې مشکل سو ستونزه. لکه وکیل صاحب دا تاسو وګورئ، زمونږ اوس د پښتونخوا جسټس چې کوم دی، یو هفته مخکې هغه د کور نه راوتو او په ډزې وشوي، هغه ولګېدو او هغه چې کوم دی ډېر سیریس وسم زخمی دی. نو زمونږ چې جسټس نه محفوظ، نو زمونږ سره خو نه هیڅ قسمه حکومتي سیکورټي شته، نه څه داسې بل د سیکورټي انتظامات شته. نو مونږ سره خو هیڅ قسمه سیکورټي هغه نشته او دا سچویشن دی. داسې دړکه داسې دړکا یا داسې کوم خطر تاسو پوهیږئ چې تاسو داسې ترټ سي، ځکه چې تاسو سمې تاسو ویل تاسو والد صاحب تاسو پلار سمې الله خان افریدی صاحب څوک چې وتلی وکیل او لوی لوی کیسونه به کول او د هغه د خپل ژوند د بچ کول لپاره د ملک نه بهر هم لړ خو څنګه واپس راغی نو وشتل شو. نو څه ګڼه مطلب داسې چا ډایرکټ ټلیفون یا داسې کوم خبر اسه شوی دا مطلب چا دړکې په صورت کې مونږ ته خو دا تر اوسه پورې ما ته به ذاتي خود یا زمونږ فیملی ته اوسه پورې داسې دړکه چانه ده کړې، نه څه داسې دمکی را کړې ده. بهرحال ځان چې کوم دی دلته مونږ ته دلته وچو کې د حالاتو په مطابق باندې دلته هر سړی ان سیکیور دی، سیکیورټي چا ته نشته او دا شورټي څوک هم نشي ورکړو چې هلته مونږ سیکیور یو. صحیح سمه ده. د دې د دې کتنې او تاسو کې دا پر پروګرام په فیسبوک لایو روان دی، تر لپاره پښتنې را روانې زار احمد دی غوي چې دنه دا تاسو کا چې ستاسو د ملک ادارې ته انصاف نشي درکولې، نو ته بیا د یو ان ستمه لري چې یو ان به تاسو سره انصاف وکي، ملګری ملتونه به تاسو سره انصاف وکي چې د خپل ملک ادارې ته انصاف نه درکوي. نو په داسې صورت کې سبا ویل غواړي زار احمد صاحب ته هغه ته به زه دا خبره وکم چې دا خو زمون چونکې ډېر زیاته بدقسمتي به زه وګڼم، دا لکه څنګه وی ویل چې ما ته د خپل ملک ادارې حفاظت نه مده هغه نشي راکولی، هېڅ قسمه هیلپ نشي راکولی، یا زما هیلپ نشي کولی، یا ما ته انصاف نشي راکولی. نو زه هیله امید لرم، هیله لرم، دا توقع لرم چې انشاءالله د نړۍ په سطح باندې خو به داسې څوک وي کنه. ځکه زما والد صاحب د پاکستان د انټرنیشنل د هیومن ویلفیر د هیومن ویلفیر سوسایټي چیرمن هم و، او هغه چې کوم یو ښه ډیفینډر و د هیومن رایټس په پاکستان کې. نو زه په نړۍ په سطح باندې چې ما دا مطالبه وکړه، نو زه دا یقین لرم چې په دې نړۍ کې به داسې څوک سنجیده خلک وي چې هغه به زما مدد وکړي. صحیح نن نه پورې دا چې کله نه تاسو پریس کانفرنس خبري ناشته کړې دا یادغه شاندې مطبوعاتو ته تاسو ځان ایکسپوز کړې راوتی چې په مطبوعاتو باندې غوښتنې کوي، نو د چا له خوا له سردا سره رابطه شوې ده؟ مونږ سره خو اوسه پورې چې هیڅ چا رابطه نه کړې. ها رابطه سره چا نه کړې او صحیح تاسو خپل موبایل کټ کړه. یو مننه بوې ته غره رنگ چې پکې روان د اخر کته او چتول غواړي او چتول يم شي او بندول غواړي نو بندیم کا. دغه پکې استون زشتې په پاکستان کې دا مسله وی چې په موبایل کې یا انټرنیټ نه وي چې انټرنیټ دا سه یو سافټویر غوندې وی دا سه. ها کله مونږ لیدونکو تاسو دا وخت عدنان اوري، عدنان سمی الله، عدنان سمی الله د سمی الله خان افریدی صاحب زوی دی، څوک چې وتلی وکیل و په کال 2015 کې د مارچ په میاشت کې وجل شو او دوی غوښتنه کوي چې دوی ته د انصاف ملو شي. تر اوسه پورې دوی ته انصاف نه دی ملو شوی. زما پلار دی وی چې وجل شوی دی او دغه شانتي په هدفې وجنه کې وجل شوی دی، او سمی الله خان افریدی هغه وکیل چا چې د ډاکټر شکیل افریدی کیس په عدالت کې وړاندې دی بوتلو. تاسو تصویر الټه دی اوس هم عدنان او داغینه او پس په دې ته ویل چې دی ویل چې موږ به دړه کې ملاوي درې تاسو نه پښتنه بل لرم به تاسو اجازه درکم ځکه تاسو مصروف هم ډیر یې، تاسو ټلیفون نه هم ډیر را روان دي، نو داغینه پس به اجازه درکم که تخپل خبره مکمل کړي کم کم ځکه تاسو پرې خوده مننه بوي. جی ها نو دا لکه څنګه دی مل ماغه ملګری کوېشن کو چې مونږ دلته د دې ادارو مونږ ته هیڅ قسمه انصاف را نه کړو. بل دغه خبره ده چې ما پریس کانفرنس کړی دی، دغه پریس کانفرنس نه بعد هم ما سره دلته د دې ملک چارواکو د دې چې کم اسټابلیشمنت کم لا انفورسمنت ایجنسیز دي د مونږ ته هیڅ قسمه یعنی ما سره رابطه نه کړه، مونږ ته هیڅ قسمه انصاف په دې کیس کې ملاو نشو. نو لہذا
زما د خبرو د پریس کانفرنس او د ټولو جدوجہد خلاصه دا ده چې زه د یو ان کمیشن مطالبه کوم او د یو ان کمیشن مطالبه د زما سره چې کوم پنړه کې د انساني حقوقو له تنظیمونو یا انساني حقوق کوم لمبرداران دي کوم مشران دي کوم واکمن خلک دي هغه د ما سره په دې کې په سنجیدګۍ سره مظاهره کوي زما ماته د انصاف راکولو کې ما سره په سنجیدګۍ سره مدد وکي او منډه وخه تاسو سره مدد وکي او تاسو سره منډه وي په پاکستان کې څو کولار د بشري حقوقو فعالین په دغه شانتي دغه د پاکستان کې هم تنظیمونه شته تاسو سره چې کم دین نور خلک د سره ولار دي څوک د مرسته کوي په دې لړ کې کنه ته یوازې تر اوسه پر خو زه بالکل ځان یوازې ګڼم ځکه چې په پاکستان کې زما د پریس کانفرنس نه بعد هم نه یو سیاسي ډلې او نه داسې نور چې کم دلته د انساني حقوقو د تنظیمونو کم خلک دی هغه هم داسې سنجیده نوټس په وانه خسته البته بعضي داسې ملګری او چې هغه موږ سره په د سوشل میډیا په لار باندې او داسې د ټوئیټر په لار باندې هغه خپل مرسته وکړه خو داسې عملی مرسته موږ سره تر اوسه پورې هیڅ چا نه دا کړی صحیح تاسو سره داسې مرسته نه ده شوی چې څنګه تاسو وای سمه ده ها عدنان ستامننه کو خو زه به غواړم په اخر کې په پلوټو کې دا وخت په پاکستان کې د پاکستان تحریک انصاف ګوند حکومت ته او اغوی عمران خان هم بار بار لوزونه کوي خلکو سره وای چې به تاسو لپاره چې کم نه ډیر سکم عمران خان نه د پاکستان د جمهوریت حکومت نه دغه شان د پاکستان د ادارو نه په یو دوه درې کې تو وای چې تاسو سره څنګه انصاف وشي څنګه رقم مرسته سره وشي په یو دوه درې کې ځل کبیا د تکرار کې تاسو اجازه درته عمران خان چې الیکشن کمپین چې کله کولو هغه به د انصاف ناره والا د انصاف په ناره باندې دلته زموږ ځوانان چې کوم دي د پښتنو ځوانان د سینګان په څور ځوانان دي د ملک هغه سپورټ کړو هغه نن په وزیر اعظم شو او هغه چې کوم دي زموږ دا غنه دا ریکوست کوم د اعلی حکومت نه چې موږ سره دا چې کوم موږ سره دا سلور کال کې په تحقیقات کې هیڅ کس مرسته نه ده شوی موږ دا غوینه دا پر زور مطالبه کوو چې موږ ته د ټیک ټاک مرسته راکړي شي په دې تحقیقاتو کې او موږ ته زموږ غل نیولو پورې زموږه مرسته وکړي او زموږه ملاتړ وکړي صحیح ستاسو مرسته وکړي او ستاسو ملاتړ وکړي عدنان سمی الله خان افریدی ډیر مننه کوم تاسو دې ته د وخت ورکول موږ ته د خبرو کول یو جهان مننه ډیر شکریا اباد او خوشاله شئ ډیر مننه قدر منو کتون کو لیدون کو داو عدنان سمی الله خان افریدی عدنان سمی الله خان افریدی د سمی الله خان افریدی سفیر سمی الله خان افریدی هغه وکیل او چاچی په عدالت کې د ډاکټر شکیل افریدی کیس مخ پړوان دی بوتللو یعنی دغه د ډاکټر شکیل افریدی وکیل او ډاکټر شکیل افریدی هغه ډاکټر دی چې ایوانې چې دا تور دی چې دو په د اوسامه بن لادن په پاکستان کې لټول یم د القاعده د پخوانی مشر د لټول په کې د امریکا سی آی ای د یا د امریکا د استخباراتي ادارې سره مرکزی استخباراتي ادارې سره مرسته کړې و عدنان سمی الله خان په وخت وخت ویل هم چې ماته د لکې ملاوي د ژوند او په دغه کې د بدا هم خبره کوله چې د ته په دغه کې ملاوي دلې او په دغه دړکو کې بدت دا ویل کېدل چې ته د شکیل افریدی کیس کړی دا خو په کال 2015 د کال 2015 د مارچ په میاشت کې سمی الله خان افریدی د یو ترهګر ډلې لخوا وژل شو تر ترهګر ډلې پلاو په غاړه واغستل اوس د عدنان سمی الله خان افریدی کورنۍ او د هغه زامن دا غوښتنه کوي د سرکار نه د پاکستان د حکومت نه چې دوی ته انصاف نه لوشي خو دوی دا هم وایي چې د پاکستان حکومت لخوا دوی ته انصاف نه لوشي نو اوس دا وخت د سمی الله خان افریدی زوی عدنان سمی الله د ملګرو ملتونو د کمیشن او غوښتنه کوي چې د پلار د قتل د در پلار د وجنې پلټنې وشي دا خبرونه د مرکته تاسو د واشنگټن ډي سي نه کتله ز وکیل خانم چې او تاسو نو اخلم اجازه چې چرته هم یو چرته شپانه ولته خښ پاو چې چرته ورو نه تخرو د تغوړم دلې لا پامان